ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. سورة الحج په ترتیب جمعی 22 نمبر سورت ده او په ترتیب نزولی سماوی باندې 103 نمبر سورت ده. د سورۃ نور نه دا سورت رست نازل شوه ده. د دې سورت ربط د مخکې سورت سره دا ده چې مخکې ذکر د قیامت او په دې سورت کې الله پاک ذکر د قیامت کوي. دارنګه مخکې صورت کې د پیغمبرانو قصص او په دې صورت کې الله پاک د پیغمبرانو قصص ذکر کوي. دارنګه مخکې صورت کې اقتراب القیامت الله دا خبره ذکر کړه چې قیامت نږدې ده او دلته الله پاک فرمایي ان زلزلة الساعة شیء عظیم. نو په دوړو صورتونو کې په ابتدا کې تذکیر به ما بعد الموت ده، دارنګه توحید ده، رسالت هم په دوړو کې ده، ذکر د معاد هم په دوړو کې ده. د اصول مشترکه دي. د دې صورت موضوع ده نجات یوم المجازات موقوف على اصلاح التعلق مع الله. د یوم المجازات نجات دا په دې پورې موقوف دی چې سړی خپل تعلق د الله پاک سره جوړ کړي. نو د ورځې د قیامت د عذاب نه بچ. یا ایها الناس قرآن اعلا د اعلا ذکر کوي، ادنا ور باندې قیاسي. یا ایها الناس والجن، اے انسانانو پیریانو، اتقوا ربکم، ویریږئ تاسو د خپل رب نام. ان زلزلة الساعة شیء عظیم، بشک زلزله د قیامت شیء عظیم، دا یو شی دی ډیر غټم. زلزلة الساعة اضافت د زلزلې د ساعت ته لقبلی د اضافت د مصدر نه د فاعل ته په طریقې د مجاز عقلی. قیامت به زلزله راولي. زلزلة الساعة نو ساعت فاعل د زلزلې ده، حقيقي فاعل ورته الله ده، نو مجاز عقلی ده. او یا اضافت په معنا د فی سره ده. ان زلزلة فی الساعة، هغه زلزله په قیامت کې شیء عظیم، دا ډیر غټ شی دی. یوم ترونها، دا یوم ظرف د پاره د عظیم ده، دا لویواله به په دی ورځي. یا اذکر یوم، یا بدل ده د الساعه. ان زلزلة الساعه او ان زلزلة یوم ترونها. فتحی بنایی ده او یا دا ظرف د پاره د ورسته تزهلو ده. یوم ترونها په هغه ورځ کې چې تاسو دا زلزله وګورئ. تزهل كل مرضعه، نو غافل کوي بدا زلزله. كل مرضعه، هر تی ورکون کی، امراه او غیره من الحيوانات، خزه او کنور حیوانات، دا به غافل شي. عما ارضعت، ما موصوله د عاید پکې حذف ده. عن الذي ارضعته، دا هغه بچنه چې دا ورته ته ور کړی وي. نو هر مرضعه به د خپل بچنه غافل وي. وتدع كل ذات حمل حملها، او زیږي به هر صاحبه د حملها خپل حمل قبل مدة الحمل. وترى الناس سكارى، او تبغور د انسانان چې نشدي ټول. وما هم بسكارى من الشراب، دا د شرابونه نشنه دي. ولكن عذاب الله شديد، لیکن د الله عذاب سخت دی. ومن الناس من يجادل في الله بغیر علم، بعض د انسانانو نه داسې دي چې هغه مجادله کوي د الله په توحید کې بغیر علم، بغیر د علم نه یا بغیر د دلیل نه. دا د الله په توحید کې مجادله کوي. ويتبعوا، دا پیروي کوي کل شیطان مرید، د هر شیطان سرکشه. کتب علیه، یعنی علی الشیطان، لازم کړی شوی د په دې شیطان. انه هو ضمیر شان دی چې شان دادم. من تولاه، څوک چې دوستی وکړي د دې شیطان سره. فانه، دم ضمیر شان دی، نو په تحقیق سره شان دادم. یضل، ضمیر مرفوعه کې شیطان تراجه ده. گمراه کوي دا شیطان هو دی من لرا. یضل، گمراه کوي دا شیطان. سو گمراه کوي هو دی من تولاه. ويهدي، او هدایت کوي دا شیطان هی دی من لرا الى عذاب السعیر، عذاب دور تا، عذاب النار المسعره. یا ایها الناس ان کنتم، په دې زمایر خو پوه شو. کتب علیه، هی ضمیر میں شیطان تراجع کو. انه، دا ضمیر میں ضمیر شان کو. من دا تابع ده. هغه څوک تولاه، دا هو ضمیر شیطان تراجع.
څوک چې دوستی وکړي د دې شیطان سره فانه دا هو ضمیر شان شو ضمیر شان نو شان دا ده یضل دا ضمیر مرفوع شیطان ته راځي ده دا هو ضمیر منصوبه د من ته راځي ده ويهدي کی ضمیر مرفوع شیطان ته راځي ده هی ضمیر منصوبه د من ته راځي ده انه من تولاه دا نائب فاعل د پاره د کتب ده کتب علیه لازم کړی شوی د په دې شیطان باندې انه من تولاه دغه په لازم کړی شوی او دا ټوله جمله بیا صفت ثانی د پاره د شیطان ده کل شیطان مریدین صفت اول ده دا سی شیطان چې کتب علیه دا ورته صفت ثانی ده انه من تولاه دا من تولاه دا شرط ده ها فانه يضله دا فانه يضله عطف ده فانه من تولاه باندې نو تقدیر د عبارت دا ده کتب علی الشیطان ان شان من تولاه چا چې د شیطان سره دوستی وکړه دا شرط جزای دلته مقدره کا یهلکه دا من تولاه دا شرط یهلکه جزا ورته دلته مقدره کا شیطان بدا هلاک کی او فانه یضله دا عطف کا په من تولاه باندې فانه یضله ويهديه الى عذاب السعير یا ایها الناس ان کنتم فی ریب من البعث اے انسانانو کچرته تاسو په شک کیئ من البعث د بعث بعد الموت نه نو فانا خلقناکم دلته جزاء مقدره ده فانظروا الى مبدا خلقكم کتاسو په شک کیئ من البعث د بعث بعد الموت نه نو دا شک ځکه مکوئ چې فانظروا الى مبدا خلقكم تاسو ابتدا د خپل پیدایش ته نظر وکړئ فإنا خلقناكم بشك ما تاسو پیدا کړی من تراب د خاورنا دا ماده بعیده ثم من نطفه دا ماده قریبه بیا د نطفینا ثم من علقه بیا د علقینا نطفه په علقه بدلش ثم من مضغه بیا قطعه من اللحم علقه یعنی دم من جامد وچوینا نطفه وچوینش بیا دا وچوینا قطعه من اللحم د غوخي ټوټش مخلقه کله تعمل خلقي وغير مخلقه او کله غیر تعمل خلقي لنبين لكم دا د دې لپاره چې زه تاسو ته بیان کوم څه شي درته بیان کوم مفعول به ورته مقدر ده ما لا تحصره العباره دا سید الله عجائب او غرائب درته بیان کوم چې هغه په الفاظو کې نه راځي ونقر في الارحام او مو ساتو په ارحامو کې ما نشا هغه چې زمو اراده ورته وشي اله اجل مسمى تر نیټه مقرره پورې د مشوم به د مور په ګډه کې وي ثم نخرجكم یعنی من الارحام بیا زه تاسو د ارحام نه راوباسم طفلا دا د کل حال واقع شوی دی حال دا چې تاسو ماشومان یې ثم لتبلغوا اشدكم بیا د دې لپاره چې تاسو ورسیږئ خپل قوت ته ومنكم من يتوفى بعضی پتا سو کې داسې دي چې وفات شي ومنكم من يرد الى ارذل العمر او بعضی پتا سو کې داسې دي چې ارذل العمر ته ورسیږي چې خپل خدمت په خپل نشي کولای لکای لا يعلم من بعد علم شيئا د دې لپاره چې دې پوه نشي ورسته د علم نه په هیڅ شي یعنی دې په دې پوه شي چې د علم ماته عارضي په ماشومتوب کې نو په بډاوالي کې نشته وتر الارض هامده او تبغور د ازمکه هامده یعنی یابسه کلمه فی القبر زمکه بوچي لکه مړی چې په قبر کې خالی پروتي فاذا انزلنا عليها الماء چې کلم نازل کو په دی باندې وبو اهتزت یعنی دا حرکت کی وربت یعنی ارتفعت د زمکه وپړسي وانبتت من كل زوج بهيج او دا راشنه کی د هرې جوړې نه تازه زال دا مخکې چې ذکر شو کتا ته ویم بان الله دا په سبب د دې چې الله پاک هو الحق حق د الوهیت وانه يحيي الموتى او بشک دا الله پاک چې د راژوند کوي مړي وانه على كل شيء یعنی ممکن الله پاک په هر ممکن باندې په امکان نفس الامر قدیر الله قادر دی وان الساعه اتيه بشک قیامت راتلون کې دی لا ریب فیها هم دا خبر بعد الخبر دی په قیامت کې شک نشته السلام علیکم خیر دې ته
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور او بشک الله پاک چې د ژوند کی هغه مړي چې په قبرونو کې دي ومن الناس من يجادل في الله بغير علم دا د اخنس ابن شریق په باره کې نازل شوی دی او عبد الله ابن عباس یې فرمایي چې دا د ابو جهل په باره کې نازل شوی دی صحیح دا چې دا آیات د مقلدینو په باره کې نازل شوی دی مخکې آیات د مقلدینو په باره کې او دا د مقلدینو په باره کې مخکې د متبوعینو په باره کې او دا د تابعینو په باره کې ومن الناس من يجادل في الله بغیر علم بعض د انسانانو نه داسې خلق دي یجادل فی الله چې د جګړې کې د الله په کلام کې بغیر علم بغیر د علم ضروری نه ګوره مخکې ویلو چې ومن الناس من يجادل فی الله بغیر علم دلته راغله خو هغه څوک مقلدین تابعین او دا څوک دي متبوعین مقلدین ومن الناس من يجادل في الله بغیر علم بغیر د دلیل نقلینا ولا هدن او بغیر د نمخ کی دلیل نقلی شو ولا هدن او بغیر د دلیل عقلینا ولا کتاب منیر او بغیر د دلیل وحینا او یاداشي وای من یجادل فی الله د جګړې کوي په الله کې بغیر علم بغیر د علم ضروری نه نور سره علم بدیهی شته ولا هدن نور سره علم استدلالی شته ولا کتاب منیر نور سره علم وحی شته دلیل وحی دلیل نقلی نو یو علم ضروری بل علم استدلالی او بل علم وحی یعنی دلیل وحی نو یو دلیل مر سره نشته ولا کتاب منیر او نور سره کتاب شته منیر چې روخانه یعنی دلیل وحی مر سره نشته خو بیا د الله په توحید کې جګړې کوي ثانی عطفه یعنی لاویا لجانبه تاوون کې عطفه د ډډ خپل یعنی لاویا لجانبه تاوون کې د خپل اړخ دا کنایه د عدم قبول نه ده عبد الله ابن عباس ابد ثانی عطفه معنا کې په متکبرن باندې دا لازمی معنا ده ځکه څوک چاته چې ته خبره وکي او داسې اړخ باندې تاوشي نو دا د کبر د وجنه تاویږي کبر جن نو لاویا لجانبه نو کنایه د عدم قبول نه ده او عبد الله ابن عباس د دې معنا په متکبرن باندې کوي او بعض علماء ترجمه په معرضا عن الحق باندې کوي دا ټول لازمی معناګانې دي ثانیه د ضمیر د یو جادلون حال ده حال دا چې تاوون کې د خپل اړخ ليضل دا متعلق تر یو جادلو پورې دی او د یو جادلو لپاره علت ده دی ولی مجادله کوي ليضل عن سبيل الله د دې لپاره چې خلق بیلاری کې د الله د لارې نه له فی الدنیا خزي د دې لپاره په دنیا کې رسوایی ده ونذيقه يوم القيامه يوم بوڅکو په د باندې د قیامت پر ورځ عذاب الحریق اضافت مسبب ده سبب ته هغه سوځول چې سبب د لپاره د عذاب ده یا اضافت موصوف ده صفت ته داسې عذاب چې سوځون کې ده ذالک یعنی ذالک الخزي المعجل والعقاب المؤجل دا په دنیا کې رسوایی او په آخرت کې عذاب بما قدمت یداک دا په سبب د هغه اعمال استاد چې مخکې لګلې دي لاسونو استاد وان الله ليس بالظلام للعبيد او دا د دې وجنه چې الله ظالم په خپل بنده باندې نه دی نو د عدل معامله ورسره کوي دغه طالبانو ته به جواب ورکړم دا یو ویکټوري څه معنا ویکټوري دا معنا ښه هندوستان ته چې کله انګریزان راغله نو مجاهدینو د انګریزانو په خلاف جهاد شروع کړ د انګریزانو مشره چې وا ملکه ویکټوریا نومې ده ملکه ویکټوریا دا د انګریزانو مشره وه دی په هندوستان کې د مذهبي ازادۍ اعلان وکړ او دغه وابیانی په هندوستان کې را پیدا کړ د 15 مولایانو نذیر حسین دهلوی عبدالحق بنارسی محمد حسین بیٹالوی نواب صدیق حسن خان او وحید الزمان دا 15 مولایانو دا عبدالحق او نذیر حسین دا پکې مشرانو دوی د انګریزانو خو خدمت وکړو او د انګریزانو د پاره په مساجدو کې اختلافات جوړول بیا د محمد حسین بیٹالوی د ملکی ویکټوریا ته درخواست ولیکلو چې موږ ته دلته خلک وابیان وي او وابیان یو بدنام نوم دی لدی وجنه په سرکاري رجسترو کې زموږ نوم اهل حدیث کوي
نو هغه ملکی وکټوري ورته نوم اهل حدیث کړو. د دې وجه نه موږ وایو وکټوري اهل حدیث، یعنی ملکی وکټوري اهل حدیث کړي دي. یو خو هغه پخوانی اهل حدیث دي په معنا د محدث، یو دغه وکټوري اهل حدیث دي. دوی خو محدثین نه دي، ټانګوان اهل حدیث دي، چولا پروش اهل حدیث دي، یعنی دا وکټوري اهل حدیث دي. دغه انګریزي د اهل حدیثان کړي دي، انګریزي ورته دا لقب د اهل حدیث ورکړي. او دا بل وی التقلید فی العقائد مذموم فكيف نتقلد فی العقائد للامام ابو منصور ماتوریدی. ګوره ما درته ویلو کنه چې تقلید منګه دی ته وایو چې په غیر واضح مسایلو کې د مجتهد پر راهنمایي کې په دین عمل وکړو. درې ټکي دي. په غیر واضح مسایلو کې د مجتهد پر راهنمایي کې په دین عمل کول دې ته تقلید وایي. غیر واضح مسائل ټول مسائل ما درته تقسیم کړه شپږ قسمه. اول مسائل غیر منصوصه دا غیر واضح دي. مسائل منصوصه متعارضه د تعارض د وجه نه غیر واضح دي. مسائل منصوصه محتمل التاویل لکه ثلاثه قروء ډېری معناګانې دي، له دې وجه نه دا غیر واضح دي. مسائل منصوصه غیر مبینه الحکم لکه اقیموا الصلاه منصوصه مسله ده، خو حکم قرآن کې نشته چې مونږ فرض دی که واجب دی که سنت دی. دا څلور غیر واضح مسائل دي. دا څلور غیر واضح مسائل دي. په دې کې اوس مجتهد اجتهاد کوي، موتا به تقلید کوو. مسائل غیر منصوصه مجتهد قیاسی په منصوصو مسائلو او موتا ته حکم روباسي، نو موتا به په عمل کوو. پوه شئ؟ مسائل منصوصه او متعارضه کې مجتهد تطبیق ترجیح توقف نسخه هغه چې کوم د تعارض طریقې دي په هغه طریقه باندې دفع د تعارض کوي، او چې کله دفع د تعارض وکړه موتا ته مسله بیان کړه نو موتا به په عمل کوو. مسائل منصوصه محتمل التاویل کې تا تراجح احتمال ذکر کوي چې ثلاثه قرون حیض مراد ده، نو موتا به په عمل کوو. او مسائل منصوصه غیر مبینه الحکم کې تا ته حکم ذکر کوي، نو ته به دغه پر راهنمایي کې په عمل کوي. دا څلور غیر واضح دي، نو دلته د مجتهد راهنمایي ته ضرورت دی. دا دو واضح مسائل دي. مسائل منصوصه غیر متعارضه غیر محتمل التاویل مبینه الحکم چې بالکل اشکال پکې نشته، لکه کتب علیکم الصیام روزه فرض ده. دا مسأله منصوصه ده، غیر متعارضه ده، غیر محتمل التاویل ده، حکم هم تیار راغلی چې کتبه ده. دې کې اجتهاد نشته، نو تقلید پکې د کم ځای نه راغلی. چې اجتهاد نه نو تقلید هم نه، ځکه اجتهاد تقلید د اجتهاد تابع دی. په دې خو پوه شو، په دې کې اجتهاد نشته. اجتهاد په هغه غیر واضحو کې ده چې هغه واضح کړي، هغه غیر واضح مسلې واضح کړي. او چې کومه تیاره واضحه هغې سره کار نه لري مجتهد، نو هغه تیاره واضحه ده، نو هغې کې چې اجتهاد نه تقلید هم پکې نه. او د عقاید او مسائل هم چې کوم دي ګوره دا واضح دي، نو په دې کې اجتهاد نشته. او چې اجتهاد نه تقلید نه، تقلید فرع د اجتهاد ده. نو شپږ قسمه مسائل شو کنه، دا خو مخ زده کړئ ان شاء الله. دې څلورو کې تقلید ده او په دې دوه کې تقلید نشته. خو ګوره بعضې خلک داسې وي، یو اثبات د عقایدو ده او یو فهم د عقایدو ده. اوس تاسو چې فقه اکبر وایي، استاذ نه وایي کنه، په دې فهم د عقایدو کې تقلید کوئ د استاذ، خو په اثبات د عقایدو کې نه کوئ. د عقاید په نصوصو غیر متعارضه او ثابت دي. عقایدو کې دوه شیان دي، یو فهم د عقایدو ده، یو اثبات د عقایدو ده. په فهم د عقایدو کې تقلید شته، خو په اثبات د عقایدو کې تقلید نشته. دا مثلا زده کړه. اوس موږ ابو منصور ماتوریدي ته ځان ولې منسوبو؟ موږ په عقایدو کې د چا په مذهب نه یو، نه د امام صاحب نه د ابو منصور ماتوریدي. ابو منصور ماتوریدي صاحب داسې چل کړی دی، د امام صاحب عقاید مرتب کړي او مدون کړي او مبوب کړي دي. د امام صاحب عقاید نه دي، د امام صاحب نه را نقل کړي شوي عقاید ابو منصور ماتوریدي څه چلو کړو؟ مرتب، مدون او مبوب کړ. بابونه او دا شیان ورته ولګول، مدلل کړ. نو مرتب، مدون، مبوب او مدلل کړ. لدی وجنه د ادنا مناسبت ته وجنه مونږ وي مونږ ماتوریدیان، لکه ادنا مناسبت ته پیښوري، پاکستاني، افغاني، د ادنا مناسبت ده. نو دلته د ادنا مناسبت ده چې د ترتیب، تدوین، تبویب او استدلال په کې ذکر کړی دی. د ترتیب د وجنه مونږ وایو چې مونږ د ابو منصور ماتوریدي ته ځان منسوبو چې مونږ ماتوریدیان. لکه یو حدیث دی د پیغمبر علیه السلام، امام بخاری مرتب کړی، مدون کړی دی، په بخاری کې لیکلی، خلک وایي دا د بخاری حدیث دی. د بخاری خو نه دی، هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. خو د مرتب کړی او مدون کړی، نو دته منسوبېږي. نو دا ماتوریدي دا نسبتي نوم دی، لکه بخاری، حدیث د بخاری، صحیح شو، یا حدیث د مشکات، نو دا داسې نسبتي نوم دی. نو موږ د چا په مذهب پکې نه یو، نه د امام صاحب او نه د ابو منصور ماتوریدي. دا ماتوریدیان چې ځان ته وایو یو نسبتي نوم دی، د صرف د دې عقایدو ترتیب او تدوین کړی دی.
امام صاحب بعضې مسایل دوه قسمه دي، مفتابهي او غیر مفتابهي. هغه امام صاحب چې تېنه رجوع کړي م که نه هغه مسایل هم انشاءالله چې موږ ثابتو چې هغه به ضرور د یو نص سره مطابق وي، خو بیا به امام صاحب ته مرجوح ښکاره شوی بل نص به ورته راجح ښکاره شوی نو هغه به د هغه نه رجوع کړي. د امام صاحب یوه مسله هم داسې نشته چې د غیر متعارض حدیث نه خلاف وي. غیر متعارض به ضرور دی ته پیش کړي، همیانو ته به پیش کړي چې دا مسله د دې حدیث نه خلاف ده، خو ته میدان ته راوړه چې د شلو حدیثو سره زر ته موافقه ثابته کړه. همیانو ته خو پته نه لګېږي، نو همیانو ته لګیا دي دا مسله د حدیث نه خلاف ده او دا مسله د حدیث نه خلاف ده. د امام صاحب یوه مسله مفتابهي وي که غیر مفتابهي وي. موږ دا 4 کاله کېږي لګیا یو فیسبوکونو کې چې یو مسله خو تاسو موږ ته پیش کړئ، کومه مسله ده چې د حدیث نه خلاف ده. دا یو پنځپیری دی. کل نفس ذائقة الموت، مرګ ذائقه ده، یوه دقیقه کې ختمیږي، بیا دا مړی ژوندی وي. دا چې ژوندی وي میراث یې ولې تقسیمیږي؟ دا په عالم البرزخ کې ژوندی دی، ښه عالم الدنیا کې مړ دی. عالم الدنیا کې مړ دی، چېرته ژوندی دی؟ عالم البرزخ کې، بل عالم ته تللی دی. یو د مور په ګېډه کې ژوندی وي، د دې نه وروسته بیا په عالم الدنیا کې ژوندی شي، د دې نه بیا واوړي عالم البرزخ کې ژوندی شي، د هغې نه واوړي بیا عالم القیامت کې ژوندی شي، د هغې نه بیا ځي په جنت کې ژوندی وي. دا د ژوند داسې سلسله روانه ده، صرف یو سیکنډ یا 2 سیکنډه یا یو منټ بس دی مړي، یو سیکنډ دا ذایقه ده او بس نور مرګ نشته. د مور په ګېډه کې هم ژوند دی، عالم الدنیا کې هم ژوند دی، دا یو سیکنډ مرګ دی، بیا عالم البرزخ کې بل ژوند دی. پوه شو؟ نو هغه بل ژوند شروع کېږي، ژوندی دی خو په بل عالم کې ژوند دی، په دې عالم کې نه دی ژوند دی، عالم الدنیا کې. نو ځکه یې میراث تقسیمېږي. او دا یو وایي د یو موټي نه سوا ګیره پرېښودلو کې ثواب دی که ګناه؟ یو موټه ګیره پرېښودل واجب دي. اخوا ته که بده ښکارېده کټ کول یې ضرور دي، که بده ښکارېده. که بده نه ښکارېده نو تا ته پکې اختیار دی چې پرېږدې او که کټ کوې، خو که بده ښکارېده نو بیا کټ کول یې پکار دي د موټي نه اخوا ته. په دې باندې ما احقاق الحق پوره رساله لیکلې ده، د وابیانو په ګیرو هغه تر نومه پورې چې غاټه رساله د احقاق الحق وګورئ. دا د سورت حج 2مه رکوع ده. زه 2مه د دې وجې نه ورته وایم تاسو خو پاس ګورئ چې یوې پې لیکلی که نه، په دا رکوع خو مونږ ختمه کړه، وروسته 2مه شروع کړو. دا یو د دې تېرې رکوع دپاره یې لیکلی. کان فيما قبل بیان المجادلین المنکرین یوم القیامت، مخکې بیان د مجادلینو منکرینو د ورځې د قیامت، او دلته بیان د شاکینو دی فی ذلک. ومن الناس من يعبد الله، مخکې د منکرینو بیانو، دلته د شک کوونکو بیانو. شروع فی بیان حال المذبذبین، یعنی مخکې د کفارو بیانو، دلته د مذبذبو بیان دی. ومن الناس من يعبد الله على حرف، بعضې د انسانانو نه داسې خلک دي یعبد الله على حرف چې د عبادت د الله پاک کوي، على حرف یعنی على طرف من الدین، په یو طرف د دین چې ثبات ورته نه وي. لکه یو سړی چې په طرف د لښکر کې وي، شاته رواني یا څنګ ته رواني، بین القرار والفراري، نو دیم د دین په غاړه غاړه روان دی. که دین کامیاب شو بس مسلمان دی، که دین ناکام شو بس دی کافر دی. اعلی حرف نو استعاره تمثیلیه ده، دا منافق، دا مشبه، او هغه سړی چې د یو لښکر په څنډه کې رواني او اراده دی چې بین القرار والفراري، که فتح شي نو قرار به او که شکست شي نو فرار به، نو دا سړی دا منافق هم د هغه په شان دی. على طرف من الدین لا ثبات له. بعض علماء تفسیر داسې کوي من يعبد الله على حرف، بعض خلق داسې دي چې دوی عبادت د الله پاک على حرف یعنی على ضعف فی عبادته، سره د ضعف نه په خپل عبادت کې، كضعف القائم على حرف مسترب فيه، لکه یو سړی چې د کندې په غاړه ولاړي ډېر کمزوری ولاړي، نو دی د الله عبادت هم د داسې سړي په شان کې دی هم الله ته ډېر کمزوری ولاړي. دریم ترجمه دا ده من يعبد الله على حرف یعنی على وجه واحد وهو ان يعبده على السراء دون الضراء. په یو صورت کې په یو وجه د الله عبادت کوي، که خوشحالي د الله عبادت کوي او که تکلیف ور باندې راشي بیا د الله عبادت نه کوي. نو په یو صورت کې د الله عبادت کوي، په بل صورت کې نه کوي. نو حرفین په معنا د وجهین سره شو، وجهین په معنا د صورتین سره شو. فإن أصابه دا تفسیر د پاره د علی حرفین دی او وجه د شوبې پکې ذکر کیږي. ګوره دا منافق د هغه سړي سره مشابه دی چې په لښکر کې دی او بین القرار والفرار دی.
منافقم د دین نه په مابین د قرار او د فرار کې دی. که دین غالب شي بس دی مجاهد دی، او که چېرته دین ناکام شي بس دی به دیموکرات دی. نو دارنګې دغه فوجي چې د فوج په غاړه غاړه کېږي بین القرار والفرار وي، د دوی په وجه د دواړو په مابین کې وجه د شوبې څه ده؟ الله پاک فرمایي فإن أصابه خیرا فإن أصابه خیر، یعنی دنیوي که چېرته دنیوي خیر ورته ورسېږي نو اطمئن به، نو دی راضي شي ور باندې، یعنی ثبت علی ما کان علیه ظاهرا، دی ثابت قدمه مطمئن شي په هغه څه باندې چې دی ور باندې ظاهرا دی دا ځان ټینګ. وإن أصابته فتنة او که ورسېږي دته تکلیف انقلب على وجهه، نو دی وګرځېږي په خپل مخ، یعنی ارتد دی مرتد شي. فرجع الى الوجه الذي كان عليه، هغه زوړ دین ته لاړ شي چې مخکې دی ور باندې و. رجع الى وجهه الذي كان عليه، نو انقلب على وجهه حاصل د معنی دا چې ارتد دی مرتد شي. خسرت دنیا دا جمله مستأنفه ده یا بدل دی د انقلبنا. خسرت دنیا، دنیا تباہ شو، دنیا ځکه تباہ شو چې لا حظ له فی الغنیمت، غنیمت کې بده برخه نه ملاویږي. والآخرت او آخرت تباہ شو ځکه آخرت کې ورته ثواب نه ملاویږي. ذالک دا خسران چې خسره په دلالت کوي کتا ته وایم هو الخسران المبین، دا تاوان د ښکارام. ابو سعید خدری سے فرمایي اسلم رجل من اليهود، یو يهودي او مسلمان شو، چې مسلمان شو فذهب بصره وماله وولده، نو ډوندم شو، مالم ختم شو، بچی مړ شو. نو چې کله داسې چل پیو شو فتشاءم من الاسلام، په اسلام بدپالی ونیوله چې دا زړون شوم، بچی مم ختم شو، مال مم ختم شو، نو دا د اسلام د وجنه. نو پیغمبر علیه السلام تراغلو دا يهودي، پیغمبر علیه السلام ته وی اقلنی، ما سره اقاله وکړه یا رسول الله، بس دا اسلام نه خوښوم چې زه واپس يهودي کېږم. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایل ان الاسلام لا يقال، اسلام کې اقاله نه کېږي. نو دا يهودي ورته وی چې لم اصب من دین هذا خیرا، ما په دې دین کې څه خیر ونه لیدو. ذهب بصري ومالي ومات ولدي، سترګې مم ختم شوې، مال مم ختم شو، بچی مم مړ شو. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایل چې یا يهوديو الاسلام يسبق الرجال كما تسبق النار خبز الحديد، اسلام انسانان داسې ریګمال کوي لکه هغه ریګمال چې د اوسپنې زنګ ریګمال کوي، نو په هغې به د اسلام داسې ریګمال لري. والذهب والفضه، نو دلته الله پاک امتحانا لکه اوسپنه چې په ریګمال باندې سولیږي، نو الله پاک مسلمان کله کله داسې سولی امتحانات پې راولي، بیا وروسته پې نعمتونه راولي. يدعو یعنی یعبد، دی عبادت کوي، من دون الله یعنی متجاوزا عبادت الله، حال دا چې دی متجاوزی د الله د عبادت نه. دا جمله مستأنفه ده، بعضې قبایح د دوی ذکر کوي. ما لا یضره، د هغې بوتانو چې دته ضرر نشي رسوي، ان لم یعبدوه، وما لا ينفعه، او دته ګټه نشي رسوي ان عبدوه. ذالک دا دعا، دا عبادت د غیر الله، کتا ته ویم هو الضلال البعید، دا گمراهی دا ډېر لري د هدایت نه. يدعو یعنی یقول، مخکې يدعو په معنا د چا سره، په معنا د یعبدو، او دا دویم يدعو په معنا د یقول سره کوي. يدعو یعنی یقول. دی آیات ته سوچ کوئ، دا مختلفو طریقو باندې لګیږي، خو ما د روح المانی نه ډېر ښکلی لګولی دی. يدعو یعنی یقول، لمن دا ترکیبونه پکې زده کړئ، بیا درته آیات لګوم. يدعو د دې سره ولیکئ یقول، لمن لام سره لام الابتدا ولیکئ، لام ابتدایه ده. من سره مبتدا ولیکئ، من مبتدا ده. يدعو لمن ضره اقرب من نفعه، يدعو دی وی چې خامخا من هغه څوک ضره اقرب، دا ضره بل مبتدا ده، د دې سره مبتدا ولیکئ. ضره مبتدا، اقرب ورته خبر، مبتدا سره د خپل خبر نه سله د من، سله د من موصوله خو مبتدا وکنه، دا غي خبر لا پاتې ده. لبئس المولى، لبئس سره ولیکئ. اللام جوابیه، لام جوابیه ده، جواب د قسم مقدره ده چې والله لبئس المولى.
لبئس المولى والله لبئس المولى والله قسم لبئس المولى دا جواب د قسم سره د خپل جواب نه دا خبر د پاره د من يدعو لمن د اغه من د پاره خبر په دې پوه شو کنه نو اوس ترجمه وکړي يدعو اوازونه وکړي وای بدوی په قیامت کې یعنی یقول فی القیامت دیو په قیامت کې څه وایي لمن چې خامخا هغه څوک ضره اقرب من نفعه چې ضرر نږدې ده د نفع نه لبئس المولى قسم دې چې ډیر بد دوست دی چې ضرر نږدې ده د نفع نه دا ډیر بد دوست دی او د بوتانو نه چې تمع نه کیږي دا وی به څه حال وي خبره پوه شو نو ګوره دا به د هغه چا په باره کې وي چې نمرود او فرعون عیسی علیه السلام او عزیر علیه السلام د انسانانو ته چې دوی خدایان ویل نو دوی به وایي چې بوت خو لا په ځای پرېږده دغه خلک چې ضرر یې موږ ته د نفع نه نږدې دی دا ډېر بد دوستان دي نو د بوت په څه حالي بوت څومره بدترین دوست دی پوه شو یدعو یعنی یقول یوم القیامت دی به د قیامت پورې څه وایي لا یعنی خامخا من هغه عیسی علیه السلام عزیر علیه السلام نمرود او فرعون ضره چې دا ضرر اقرب من نفعه دا ضرر نږدې دی د نفع نه لبئس المولى قسم دې چې ډیر بد دوست دی ولا بئس العشیر او ډیر بد ملګری دی ډیر بد دوست دی او بد ملګری دی نو دا هغه چا بد صح د بوتانو بد صح حال وي هغه به څومره بد دوستان وي ان شاء الله چې په آیات خو شو ولا بئس العشیر ان الله يدخل الذين دا مخکې آیات کریمه کې یو شان نزول روح المانی لیکل دی بخاری کې ذکر شوی دی عبد الله ابن عباس یې فرمایي چې دا آیات کریمه د هغه خلکو په باره کې نازل شو چې مدینه منورې ته برابر کله به چې خزي نر غلام راوړو او اسونه به لنګ شو نو دوی به ویل دا خ دین دی او که خزي به بچی را نه وړو اسونه به نه لنګېده دنیوي فائدہ به ورته نه رسېده نو دوی به ویل چې دا بد دین دی ان الله يدخل الذين امنوا بشک الله پاک چې دین يدخل الذين امنوا داخلي هغه کسان چې مؤمنان دي او عملوا الصالحات او نیک اعمال کړي دي جنات باغون تجري من تحتها الانهار تجري دا صفت لپاره د جنات دي ک جنات په معنا د اشجار سره کې نو بیا خو څه اشکال پکې نشته جنات د دوی لپاره ونی دي تجري من تحتها چې روان وي د دې ونو لاندې الانهار ویلې جنات ني و معنا د ونی دویمه معنا د جنات د ازمکه د ونو ونی چې په کوم ازمکه کې دي نو باغ کله ونو ته وي کله غ د ونو ازمکه ته وي نو جنت خو باغ ته وي که په معنا د ونو کې نو بیا څه اشکال نشته که په معنا د ازمکه کې نو بیا به تقدیر د مضاف پکې لګوي بیا به داسې وي تجري من تحتها یعنی من تحت اشجارها روان دي د دې ازمکه د دې باغ د ونو لاندې الانهار ویلې خو شو دریم احتمال هم شته چې جنت هم باغ ته ویل شي هم ازمکه ته ازمکه سره د باغ نه نو که عبارت ته مجموع نه کی ها وان جعلت عباره عن المجموع نفتحكيه بالنظر الى الجزء نو بیا من تحتها یعنی من تحت جزئها د جزء د باغ لاندې چې هغه ونی دي نهرونه د ونو لاندې روان د ازمکه لاندې نه روان د ازمکه په سر دي نو جناتن کې درې احتمال دي کونی ترې نه واخلي نو تجري من تحتها په خپل حقیقت پاتې ده کزمکه ترې نه واخلي نو من تحت اشجارها به پکې مقدر کې کله جنات نه مجموع واخلي زمکه اونی دواړه نو بیا من تحتها تقدیر به پکې ولګوي من تحت جزئها چې هغه ونی دي نو دا غیلان دي روان دي نهرونه ان الله يفعل ما يريد دا علت د پاره د ما قبل بشک الله پاک هغه چې اراده ورته وشي من کان یرید دا من عبارت ده الکفرة الحاسدون حاسد کافرانو هغه حاسد کافران یظن چې هغه دا ګمان کوي الله ينصره الله هو زمير محمد عليه السلام تراجه ده چې الله به پیغمبر علیه السلام سره کومک کوي په دنیا کې او آخرت او آخرت کې نو کده دا ګماني چې پیغمبر علیه السلام سره به الله کومک کوي
نو فلیمدد بسبب با زائده ده فلیمدد سببا یعنی حبلا فلیمدد سببا دې دې اوږد کی یو پړې الى السماء یعنی الى سقف بیته چت کوټې ته په ترجمه کوی کې دا تقدیرات لګوي چې ور سره پوښ فلیمدد دې دې اوږد کی بسبب با زائده ده یعنی سببا په معنا د حبلا دا دې اوږد کی یو پړې الى السماء سماء معنا می صدر ته وکړه الى سقف بیته چت کوټې ته ځکه کل ما علاک فهو سما هر شی چې ستانه اوچتی دي ته اسمان وي نو د کوټې چت ته دی پړې اوچت کی ثم ليقطع یعنی ثم ليختنق عبد الله ابن عباس به دا معنا کوي دا تفسیر ما د عبد الله ابن عباس درته وکړو ثم ليقطع ثم ليختنق به دي ځان زندې کی ځان دي خفه کی ځان دي پانسی کی عبد الله ابن عباس بدا معنا کړی دا اصل کې قطع نفسه ثم ليقطع یعنی ليقطع نفسه خپل صادق غوڅه کی بیا دا نفسه د مفعول به حذف شو نسيا منسيا نو ليقطع په معنا د اختنق سره شو دا متعدی په معنا د لازمی سره اصل دا متعدی دی ثم ليقطع بیا دی غوڅ کی قطع دی کی څه شی دی قطع کی خپل تنفس دی قطع کی نو هغه تنفس چې حذف شو نو دا متعدی په معنا د لازمی شو عبد الله ابن عباس به دا معنا کړی دا ثم ليقطع یعنی به دې ځان زندې کی نو فلينظر به دې وګوري هل يذهبن كيده یعنی فليقدر في نفسه النظر په خپل ځل کې دی دا تصور کی چې هل يذهبن كيده غيظه ایا د تدبیر د غصه ختمي د په دې تدبیر به د غصه ختم شي هل يذهبن ایا ختمي بی قیده تدبیر د ما یغیظ د تدبیر باندې د غصه ختمیږي په مطلب باندې پوه نو فلینظر ما درته تقدیر ولا غولخه فليقدر في نفسه النظر د اول نه د ځان سره سوچو کی چیرې دا زما پانسی کول دا به زما غصه ختمه کی که ختمه بینه کی چې زه پانسی شم نو د مرګ نه وروسته به مې غصه ختمه شي که ختمه بنش فليقدر في نفسه النظر دا تقدیر می درته د دې وجنه ولګولو چې یو ځل سړی ځان پانسی کی نو د پانسی کولو نو وروسته ثم ليقطع یعنی ثم ليختنق ځان دی پانسی کی چې ځان پانسی کړو فلينظر به دې نظر وکړي دا غینه وروسته خو نظر ممکن نه دی چې ځان پانسی کړو بیا خو نظر نه دی ممکن نو د پانسی کولو نه د مخ کی تصور کی چې زما د پانسی کولو په وجه باندې دا زما غصه ختمیږي کنه ختمیږي ان شاء الله چې پوه شو فلينظر یعنی فليقدر في نفسه النظر هل يذهبن كيده ما يغيظ آیا بوتلل کوي د تدبیر بیا ختمي ما يغيظ غد د غصه او کني ختمي دا یو معنا شو دا د عبد الله ابن عباس د تفسیر سره موافقه معنا شو دویمه معنا دا ده کله چا دا ګماني چې الله به د خپل پیغمبر سره کومکونه کی په دنیا او په آخرت کې نو فلیمدد بسبب یعنی فلیمدد سببا دې دې اوږد کی او پړې الى السماء دغه اسمان ته د متعارف اسمان ته او دې اسمان ته دی وخیږي چې اسمان ته وختو ثم ليقطع یعنی ثم ليقطع الوحي الته دې ټوپک او پیکاو راکټ د ځان سره کیږي چې جبرئیل علیه السلام راځي ودی دا وحی دی منقطع حلال کې دې منقطع کول نشي نو د پیغمبر امداد بندول نشي په دې دوه معنا پوه شو ليقطع الوحي یا ليقطع المسافه مسافه دي قطع کی تر دې چې اسمان ته ورسیږي نو د دې مبالغه وکي بیا په دفع د کومک د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا غیزنه چې کوم کومک را روان دي هغه دې بند فلینظر به دې وګوري هل یذهبن کیده چې هغه ختمي د تدبیر ما یغیظ د غصه چې اسمان ته وخیږي د دې تدبیر په وجه باندې د غصه ختميږي او د پیغمبر علی السلام کومک بنديږي کنه بنديږي وکذالک ان مثل ذلك الانزال انزلناه منازل کړه دا قران كله وكذلك ان مثل ذلك الانزال البديع دا سناشنا نازل اول انزلناه يعني انزلنا القران كله آیات دا حال د ضمیر منصوبه نه د هو ضمیرنا حال دا چې دا قران آیات بینات
دلائل دی واضح وان الله دا په تقدیر د لام باندې متعلق د تر فعل مقدر مؤخره پورې یعنی انزله لان الله يهدي من يريد دا انزله مقدر پورې تعلق ورکړه الله دا قران نازل کړي دی ولی نازل کړي دی ځکه چې لان الله لام پکې مقدر کړ بشک الله پاک چې دی يهدي ابتداء من يريد هدايته او یا يهدي یعنی يثبت على الهدى ثابت قدم ګرځي په هدایت من يريد ثباته هغه څوک چې الله ورته اراده وکړي چې دا ثابت قدم وکړي ان الذين امنوا ان الله مې د چا پورې تعلق ورکړو لام مقدر کړو د انزله پورې مې تعلق ورکړو چې انزله لان الله یو بل ترکیب پکې وکړه خبر د پاره د مبتدا مقدرې کا دا شی وای والامر ان الله يهدي من يريد شان دا دې چې الله پاک هدایت کوي ابتداء یو معنا يهدي ابتداء دویم يثبت على الهدى من يريد هدايته او ثباته ان الذين امنوا نور ترکیبونه مشتخو بس دا غو ان شاء الله چې کافی وي ان الذين امنوا بشک هغه خلق چې ایمان راوړی د لسانن والذين هادوا هغه خلق چې يهوديان دي والصابئين او صابئين ابن جرير سے فرمایي قوم يعبدون الملائکه د ملائکه عبادت کوي ويصلون الى القبلة كعبه شریفه ته منځ کوي ويقرؤون الزبور او زبور لولي نو اچار غوندي دین دي والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا کدوی ایمان راوړو نو ان الله يفصل بينهم دا خبر د پاره د ان ده د مخکینی ان الذين امنوا نو ان الله يفصل بينهم بشک الله پاک چې فیصله وو کی بینهم یعنی بین الفرق الخمس والمؤمنین دا مخکې چې کومه 15 فرقې تیرې شو د دوی او د مؤمنانو په مابین کې به الله پاک فیصله وکړي بینهم یعنی بین الفرق الخمس والمؤمنین یوم القیامت د قیامت پورز ان الله على كل شيء شهید بشک الله په هر شی باندې شاهد دی علم ترى تنویر لكون الله شهيدا على كل شيء یو دلیل انی ذکر کوي د دې خبرې د پاره چې الله په هر شي شاهد دی او هر چرته الله حاضر دی علم ترى یعنی علم تعلم آیت په دې نه پوریږي ان الله يسجد له چې بشک الله پاک چې دې سجده کوي له دې الله د پاره من فی السماوات ومن فی الارض من عقلا او غیر عقلا خو د دوړو نه تعبیر په من باندې کړي د تغلیبا هغه عقلا او غیر عقلا چې په اسمانونو کې دي او کم چې پسمکه کې دي والشمس او المر افردها بذکر لشهرتها نمر ډیر مشهور دی نو ځکه د نمر ذکر وکړو نمرم الله ته سجده کوي او یا د دې وجنه تخصیص د نمر کړي دی چې د عبادت کیږي بیا اعتبار شخصها او بیا اعتبار نوعها نو فالشمس عبادتها حمیر قبیله د نمر عبادت کوي کنانه قبیله د سپوږمۍ عبادت کوي تمیم قبیله د عبد الدبران ستوري عبادت کوي لخم او قریش به د شعرا ستوري عبادت کولو اکثر عربو به د بوتانو عبادت کولو او بعضی خلک به د غواګانو عبادت کولو دا ترجمه دویمه ما درته داسې وکړه ښه سوچ ورته کوه فلیم دو نو دې دی اوږده کی حبلن یو پړې بازایده ده بسبب یعنی سببا یو پړې دی اوږد کی الی السماء اسمان د دنیا ته نو یو پړې دی اسمان د دنیا ته اوږد کی او بیا دی وروخیږي وليسعد الیه بیا دی وروخیږي ثم ليقطع یعنی ثم ليقطع الوحي دا غي طرف نه دی وحي بند کی یا دی د الله نصرت بند کی صحیح نو فلینظر به دی وګوري چې هل یذهبن کیدو آیا ختمي د تدبیر هغه د غوسه یعنی وحي او نصرت بنديږي د دې به سوچو کې یعنی بیا نه بنديږي اول خو دې خطې نشي کوخیږي بیا نشي بندوي ها علم تر ان الله يسجد له من في السماوات ومن في الارض والشمس والقمر هذا عبد الله ابن عباس به خپل معنا درته ما وکړه کنه چې کڅوک په دې خفقېږي چې الله پاک د پیغمبر علی السلام سره دا ګمان کوي چې الله ينصره الله چې الله به د پیغمبر سره امدادونه کوي نو چې دا ګمان کوي دا ګمان غلط دی بس دې ځان پانسی کی چې د غم نخلاش علم تر ان الله يسجد له من في السماوات ومن في الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب ساريوم الله ته سجده کوي
وکثیر من الناس یعنی یسجد له کثیر من الناس ډیر انسانان مرته سجده د طاعت کوي دا معروفه سجده وکثیر او ډیر انسانان چې دی بیا حق علیه العذاب حق دې په دبانې عذاب ومن یهن الله هغه څوک چې الله د توهین وکي فما له من مکرم نبی د لپاره عزت ورکوونکې ان الله يفعل ما يشاء بشک الله پاک هغه څه کوي چې د الله اراده ورته وشي هذان خصمان اختصموا في ربهم عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما فرمای تخاصمت المؤمنون واليهود د مؤمنانو د يهودو په مابین کې مناظره راغله نو يهودو داسې ویلي نحن اولا بالله من الله تدیر اقرب واقدم منكم كتابا زمون کتاب هم تاسو نه مخکینه دی ونبينا قبل نبيكم او زمون پیغمبر هم تاسو نه مخکینه دی مؤمنان ورته ویلي چې نحن احق بالله من د الله سره احق یو آمنا بالله من په الله ایمان راوړی دی و آمنا بمحمد په محمد علیه السلام ایمان راوړی دی و آمنا بنبیکم تاسو په پیغمبرم زمون ایمان دی او په خپل پیغمبرم ایمان دی و بما انزل الله من کتاب څومره کتابونه چې الله نازل کړي مونږ ټول منو وانتم تعرفون کتابنا تاسو زمون کتاب خو پیژنئ او زمون نبی خو پیژنئ ثم ترکتموه وکفرتم به بیا تاسو زمون پیغمبر پرې خودو او کفر مربانی وکړو حسدن نو الله دا آیات کریمه نازل کړو هازان خصمان دا دوه ډلې چې یو د مسلمانانو او بل د يهودو دا دوه خصمانو اختصموا فی ربهم دوی مناظره وکړه فی ربهم یعنی فی شان ربهم یا فی دین ربهم فالذین کفروا هغه کسان چې کافران دي قطعت غوتی شوی دي تعبیر په ماضی باندې الله کړی دی ځکه دا یقیني دي کم شي چې یقیني وي نو هغه داسې وی لکه واقع شوی نو تحقق د وقوع ته الله اشاره کوي غوتی شوی د دوی د پاره یعنی غوتی بشي ثياب جامع من النار دورنا ثياب جمع ذکر کړه په دې کې دې خبرې ته اشاره کوي چې دا جامع خو باغ ډیره کې د اور وي نو ډیری د اور به چې د دوی نه براتاو وي نو قطعت لهم ثياب من نار غوت بکړې شي د دوی د پاره جامع د اور نه نو په دې کې استعاره تمثيليه تحکمیه ده مشبه و مشبه به په کې زده کوي مشبه اعداد النار المحيطه به هغه د اور تیارول دوی ته چې د دوی نه براتاو وي دا مشبه او مشبه به تقطيع الثياب لهم على قدر جثتهم د جامو کټ کول د دوی د بدن په مقدار د مشبه به نو د استعاره تمثيليه تحکمیه ده او بعض علما فرمایي چې دا جامع د مسودي چې ویل شوی نو د اور سره مشابه دي يصب من فوق رؤوسهم اړولې بشي د دوی په سرونو باندې الحمیم یعنی الماء الحار ګرمي وبو عبد الله ابن عباس فرمایي لو سقط من الحمیم نقطه على جبال الدنيا لعذابتها کچرته د دې حمیم یو څاڅ کې وبو د دنیا په غرونو ورغورځيږي نو دا ټول غرونه به ویل شي یسهر به یعنی یذاب به ویلکیږي به په دې اوبو باندې ما فی بطونهم هغه چې د دوی په ګیډو کې دي من الامعاء چې هغه کلمی دي نو د دې اوبو په وجه به کلمی ویل شي ځکه چې غر ویل کوي نو د کلمو به څه حالي والجلود د عطف دی په ما یسهر به ما فی بطونهم والجلود پوستکی به چیرې کوي اوس کته اعتراض وکړي چې اول خو پوستکی چیرې کیږي بیا کلمی چیرې کیږي الله پاک په لفظ کې اول د کلمو ذکر وکړو به د پوستکی وکړو صحیح شو ترتیب خدا سي پکارو چې اول پوستکی ویل کیږي ځکه په حدیث کې راځي چې هغه وبچ خلی ته نږدې کینو د مخ پوستکی به پکې راو ګرځيږي به چې خلی ته واچي نو بیا به کلمی خته وګرځيږي معاذ الله نو د الجلود ولی رست ذکر کړو نو تاسو ورته جواب ورکړئ چې لرعایت الفواصل ذکر رست من حدید رست ذکر شوی کنه او حریق او حدید نو رعایت تفواصل دي دویم دا دی چې الله پاک بدی کې خبرداري ورکړي چې دا وب دومره ګرمي دي چې په باطن کې تاثیر د ظاهر نه مخ کې کوي دومره ډېری ګرمي دي چې اول تاثیر په باطن کې کوي به په ظاهر کې کوي ولهم دا لام د استحقاق د پاره دی د دوی یعنی دوی مستحق دي او بعض علما وایي چې لام د اجلیت د پاره دی او کلام په حذف د مضاف دی لهم یعنی لتعذيبهم لوجد تعذيب د دوی نه مقامع هغه ګروزونه دي من حديد د وسپنې ګروزونه دي نو پاغي به دوی ولې کیږي
کلما ارادو ان یخرجوا منها کله چې دوی اراده وکړي چې ووځي د دې جهنم نه، دا اراده به کله کوي؟ لارتفاعهم بلهب جهنم، د جهنم په لمبو کې به داسې راتاو شي او د جهنم سر ته به وخیږي. چې د جهنم سر ته وخیږي نو دی به ځان ته لږ زور ورکړي چې د جهنم نه ځان وباسي. من غم دا بدل اشتمال دی د منها نه، ان یخرجوا منها یعنی من غم بدل اشتمال دی او زمین او یا دا بدل دی د دهانه، یا د منهانه بدل دی یا د هانه بدل دی په اعاده د جار. نو چې کله اراده وکړي چې دوی وځي منها، دا منها څه شی دی؟ من غم، چې هغه دا جهنم دی. اعیدوا فیها یعنی ردوا الى قعرها، د پاسه نه به ملائکه په ګروزو وهي او بیخ ته به راخطا کی. وذوقوا یعنی قیل لهم ذوقوا، امر د اهانت لپاره دی، ورته به ویلی شي چې وڅکئ عذاب الحریق، عذاب محرق سوځون کې. حریق د فعیل وزن دی په معنا د مفعل، یعنی سوځون کې عذاب وڅکئ. ان الله يدخل الذين امنوا، بشک الله پاک چې د داخلي مؤمنان هغه کسان چې ایمان راوړي دي، وعملوا الصالحات او نیک اعمال کوي، جنات باغون ته تجري من تحتها الانهار، چې روان وي داخل اندې ویلې، یحلون فيها دوی به اغوندي پدې کې من اساور د ساعتونو نام، من ذهب دا صفت د پاره د اساور ده، هغه ساعتونه چې د سرو زرو دي. ولؤلؤن، لؤلؤن دا منصوب ده، عطف ده په محل د ذهبن باندې، او یا مفعول د فعل مقدره ده چې یؤلون لؤلؤن، یؤتون لؤلؤا ورکول به شدوی تمرغلری، یؤتون لؤلؤا ولباسهم فيها حرير، او د دوی جامې به په دې کې وریخمي. داسې ونه ویل چې ویلبسون حریرا، بلکې ولباسهم جمله اسمیه ذکر کړه. دې خبرې ته اشاره کوي چې دا جامې متحقق دي، امر محقق ده، د دوی بربندواله ممکن نه ده. یعنی جامې خو یقیني خبره ده، شک په دې کې ده چې دا جامې به د څه نه، په خلاف د یحلون فيها من اساور، دا د لوازم ضروریو نه ده. یعنی دا جامې د لوازم ضروریو نه دي، لدی وجه جمله اسمیه باندې ذکر کړه. او دا یحلون فيها من اساور دا د لوازم ضروریو نه دي، لدی وجه هغه په جمله فعلیه ذکر کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الاخره، چا چې په دنیا کې د ورېخمو جامې واغوستي په آخرت کې به ونه غوندي. وان دخل الجنه، اگر چې د جنت ته لاړ شي، لبسه اهل الجنه ولم يلبسه، نور جنتیان به اغوندي خو دې به نه اغوندي. وهدوء الى الطيب، او هدایت کړی شوی دی دوی ته الى الطيب یعنی الى الكلمه الطيب، الى الطيب من القول، هغه پاکیزه ته د ویناونه، پاکیزه وینا ته د پاکیزه وینا طرف ته دوی ته هدایت شوی دی. هغه پاکیزه وینا څه ده؟ وهو قولهم الحمد لله، الحمد لله الذي صدقنا وعده واورثنا الارض. د قول طيب نه دا مراد ده. خپل آیات کې ذکر شوی دی چې جنتیان به وایي الحمد لله الذي صدقنا وعده واورثنا الارض، حمد کامله هغه الله لره ده چې موږ سره خپل وعده رښتینی کړه او د ازمکه د جنت موږ ته په میراث کې راکړه. نو دوی ته به هدایت وکړي شي اله طيب د پاکیزه ته، چې دا عبارت د قول نه ده. او بعض علما وایي چې هذه الهدايه في الدنيا، دا هدایت په دنیا کې ده. وهدوء یعنی فی الدنیا، که هدوء فی الاخرتی واخلینو دا مخکنی معنا ده. وهدوء دوی ته به هدایت وکړي شي په آخرت کې د چا طرف ته؟ الى القول الطيب، الى الطيب من القول، هغه طيب قول ته. طيب قول الحمد لله صدقنا وعده، دغه طيب قول ده. او که هدوء فی الدنیا واخلی نو بیا به الى الطيب من القولین لا اله الا الله والے، دوی ته په دنیا کې هدایت شوی و. الى الطيب هغه طيب ته من القول د قول نه چې لا اله الا الله ده. وهدوء او دوی ته هدایت کړی شوی دی الى صراط الحمید، اضافت ته صراط د حمید ته اضافت بیانی ده. مراد د حمید نه اسلام ده، هغه لارې ته چې هغه حمید لاره ده چې هغه اسلام ده، ځکه اسلام محمود ده نو اضافت بیانی ده. او د حمید نه اسلام مراد ده. او بعض علما وایي چې د حمید نه الله مراد ده او د صراط نه اسلام مراد ده. نو حضور ته هدایت کړی شوی دی الى صراط نه اسلام ته چې هغه لاره ده حمید ذات ته، الله ذات ته، ځکه اسلام لاره د رضا د الله ده. ان الذين كفروا،
الله پاک فرمای بشک هغه کسان چې کفر کړی دی فیما مضوا قید ورسره ولګوئ وعید لصنف من الكفره دا الله پاک وعید ورکوي یوې ډلې د کافرانو ته وکفروا ان الذين كفروا بشک هغه کسان چې کفر کړی دی په ما مضوا ويصدون عن سبيل الله او خلق بندي د الله د لارې نه کما صدوا عام الحدیبیه لکه د حدیبی په کال چې پیغمبر علی السلام او صحابه بند والمسجد الحرام او بي خلق بندي د مکې نه والمسجد الحرام نه مکه مراده ده الذي جعلناه للناس سواء هغه حرام چې ما ګرځولې د خلکو د پاره سواء د مفعول ثانی د پاره د جعلنا ما د خلکو د پاره مستوی ګرځولې ده العاکف فيه والباد سواء العاکف فيه والباد مستوی دی پکې العاکف فيه والباد هغه مقیم هلته والباد او مسافر نو مقیم او مسافر په حرم کې یو برابر دي د مکی هغه حصہ چې د حج د کارونو تعلق ورسره هغه وقف عام دی دا د حج د کارونو تعلق چې ورسره کوم ځای کې چې طواف کیږي سعی کیږي رمی کیږي چې دا د حج د کارونو تعلق ورسره دا وقف عام دی په دې کې مقیم او مسافر یو برابر دي او په نورو مکاناتو کې د مکی مکرمه لکه خوښه بلډینګونه دي هوټلونه دي کورونه دي نو د نورو مکاناتو کې بیا دوه قول دي د امام سے فتوا پدې ده چې د دې نورو مکاناتو خرڅول او په کرایه باندې ورکول جایز نه دي د امام سے فتوا پدې ده چې د نورو مکاناتو خرڅول او په کرایه ورکول جایز دي د امام سے مذهب دا دی حضرت عمر رضی الله عنه د صفوان ابن امیہ کور واخیستو په پیسو او جیل خانه ترې نه جوړه کړه نو دا د حج د امور تعلق چې ورسره نور عام ازمکی لکه د مارکیټونه دي بنگلې دي نو د دې اخیستل او خرڅول او په کرایه ورکول جایز دي لکه نن سبا هم داسې کیږي کنه خدا د حج د امور تعلق چې ورسره دی په دې کې مسافر او مقیم یو برابر دي و ما یرید فيه او څوک چې اراده وکي یو نفس اراده ده یو اراده مقارنه للفعل ده دلته اراده مقارنه للفعل مراد ده که پزړه کې د غلا تیر شي او غلا دی ونه کړ په حرام کې نو ګناه نشته زړه کې دی یو خراب وسوسه تیر شو خو غلطي دی ونه کړ نو څه ګناه نشته بعضی بدبختان شته کنه چلتم داسې ګناهونه کوي د عدنان مولوی سے ما ته ابل قصه وکړه چې یو وبیو د تاکالو او بسالته په حرم شریف کې ما سره وای کوټه کې یو ځای او د امام صاحب ډیره سخته ګستاخی به کوله و ډیر به ورکو به برا پیدا شو نو ما ورته ویل چې ته توافونه کې لکه چې ډیر عبادت کې وای نه زه خزو ته ګورم مړه توافونه په خپل ځواني پاتې نو ما دا د امام صاحب بازار والے ده کنه و من یرید فیهم نو دلته اوس یو اراده ده چې پزړه کې دي تیر شي یو هغه اراده ده چې مقارنه د فعل سره خانو دا قید ورسره ولګوي ځکه نفس پزړه کې چې خبره تیر شي په هغه الله تعالی نس د فعل په وجه دي نس نو د ارادي په وجه دي نس نو دلته د ارادې نه الاراده المقارنه للفعل چې فعل ورسره وشي نو ومن يريد سوچ اراده مقارنه للفعل کی فيه په دې حرم کې بالحاد په الحاد سره الحاد یعنی العدول عن الاستقامه بظلم په ظلم سره دا ډول حالین مترادفین دي نو سوچ اراده وکي په دې حرم کې بالشيء اما د یوشي دا شی چې د متلبس دی مفعول به ورته مقدر کا من يريد فيه شيء اما سوق چې اراده مقارنه للفعل وکي فيه په دې حرم کې د څه شی اراده وکي مفعول به مقدر کا شيء اما د یو شی اراده وکي صحیح بالحاد یعنی متلبسا بالعدول عن الاستقامه حال دا چې د متلبسي په کګیدلو باندې د استقامت نه غلط کاری